عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنہ د کور په دروازه یو ورځ ناست، صحابه کرامو څخه ته ناست دي، هغې ته څه نصیحت کا. یو هلک رالی د شکل نه ښایسته و. عبدالله بن عمر مجلس پرېښود چې سکور ته ننوت. چې هلک کله واوښتلو په لاره باندې نو شاګردانو غږ وکړ عبدالله بن عمر ته چې سړی رالی لاړې راوځه. عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنہ بیرته راووتلو. هغه صحابه کرامو ته وایي چې یا عبدالله وایي دا ستا ذاتي عمل و او فعل و، خو نه د دې په باره کې د رسول الله نه څه اورېدلي دي، خو دا ستا ذاتي او رایه وه چې تا یو هلک ولید او تا مجلس پرېښوس، خو نه د پیغمبر علیه السلام نه دې څه پکې حدیث اورېدلي. عبدالله بن عمر صحابو ته وایي دا زما ذاتي فعل نه دی، ما دې باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلي دي چې هغه هلکان چې د هغې په مخ ګیرې نه یو ښایسته نو تاسو د هغې ته کتل، ستاسو د هغې سره خبرې کول، ستاسو د هغې سره په مجلس ته کېناستل، دا درې وړه حرام دي. ما د الله د نبي په خبره عمل کړی دی، ذاتي کار مې نه دی کړی. صحابه کرامو شاګردانو ته خپل حدیث وړاندې کړ. دیو جنا ابن حجر رحمه الله وی هغه سړی چې د مخ باندې ګیره نه وي د هغې سره ځان لوالی او ځان له سفر کول دا اتفاقي حرامه مسله ده. علامه ابن تیمیه رحمه الله د فقهاو اقوال را نقل کړي. وی هغه سړی تپوس ته شوی چې علما د امت صلحا د امت د هغه نایب په باره کې څه وایي چې د هغه په مخ ګیره نه یوه اخته کچي کوي. دې باره کې فقها څه وایي؟ علامه ابن تیمیه رحمه الله د علماو اقوال را نقل کړي او په دې باندې د امت اتفاق دی چې هر هغه نایه چې د هغه په مخ ګیره نه وي او یا هغه ډولي او ځان ښایسته کوي او خلک ورځي اخته که چې کوي دا حرام کار دی. وایي د دیو سره لاس لګول، دیو له رخته سمول، دیو له بریتان سمول یا ګیره برابرول دا ټول حرام کارونه دي. او وایي دا سړی په حکمه د بچه باز کې دی، دا کم چې بېګیرو نایانو لذیذان رسوي دا یې خپل شوق دی. خوا چې د چا ګیره وي او امیر صاحب وي او په سنت طریقه د خلکو دا برابروي، دا خو یو ګاک هم نه ناستي مچان شوي او چې کومو ته ځان څه چمتو موتو کړی برابر کړی په سرور هر سړی ور روان وایي سر هم لاله مالش کوس ناست یې په ګنټو باندې 50 روپۍ زیت یې ورکوي. تا راته پوس کړی ستا دا کار حلال دا ته ناست هلته ځې د هغو سره چیس کې هلته کښېني شریعت دې باره کې څه دا خو په دې باندې د امت اتفاق دی، دا څه اختلافي مسله نه ده چې یو سړی وایي یو مسله کې زه څه ګنجایش شته دی یاره وایي دا یو حدیث به یو بل به هم چېرته داسې په دې کې نورې حدیث نشته. دا د قیامت نښې ذکر کړي، دا د الله پیغمبر د دور حاضر حال ویلی دی چې 1400 کاله پس د امت باندې څه ټوکې کېږي. دیو جنا امیر المؤمنین عمر رضی اللہ تعالی عنہ عجیبہ خبرہ کئی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی زما پا یو عالم دین باندیا د یو درینده زناورنا ایره نکی گیا چې دا داغه مخې ته دی چې دا به مات کی یا به دته نقصان ورسوي. وی زما په دې ایره نشته، خو زما غټه ایره په دې باندې ده چې دته به بېګیرې هلکان نقصان ورسوي، دا به فتنه کې مبتلا شي. دا امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمایي. او بیا عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي ویا دا بېګیرې هلک سره دا زنانه سره یو شیطانی او د بېګیرې هلک سره 7 شیطانان. نو وایي زما ایره کېږي چې د یو شیطان د چا سره دی کېدی شي چې ستا تقوا ستا عبادت او د الله رحم تا د دې شیطان نه بچ کړي، ځکه یو دی څه ناڅه اعمال خو بستاني
خو چې د یو فتنه او یو سړي سره اووه شیطانان دي نو زمونږ او ستاسو عمل دومره زیات نه دی او تقوا دومره نه ده چې د اووه شیطانانو مقابله وکړي. نو عبدالله بن عباس وایي نږدې ده چې دا سړی به فتنه کې واقع شي، فتنه کې به وغورځېږي.